خوب میں ارمان میں خاموش دی دستگو آشارے سترگو نباس گلا اکڑا ماز لیمونا دوخ کو پشان اوس چتا نادیه طلاق ورکړی دی هر څه ختم شوی دی نو ولی بیا بیا داغی کور ته داغی بسی زی ما نادیه ته طلاق نه دی ورکړی وس چې کوم دادا نادیه ایکسیډنٹ شویو د ستاسو او د صفیا پلانو ته چل رنداری زخ کار مگنا دا غور اوس رالو راز چې زو پنځوس فون نه رالو د نمود پس کار رالو زینا خانو ټیک تا لاړ بشو زلګو کپڑے بدلی کما داغي خبرم واخلا پته نشته سنه شي کړی دراغلی دا کله نه چراغلی دا نو نس خوري او نس کی او سترګي خرابانی دا سی وباسي چې لکه مونږ ته کمیټي خوړلی زا هغه تبا هی سم نه وېما پخپل بټیک شي خزر ازا زر راشه مونږ براولیم ته بیا به در پسې زنه در زما دشکا به وکای کار دې زما وده کته تندی ته ګوره ته څنګه بدلیږي چتانی دې لاسه پیزه ته شي کنه اله به خبر شي ته خبرې رنداري زمام تجربه ده تا مرغابه په لاس نه راځي دا خو ډیر راته وی چی ها چې اسلام راځي زب په ډاکه خبره کوم چرته لاړې ستا خبرې پریر کې خيله سر راغې او زه فرند مخه ته په لاړه ما درولې خو نشو چې زوی او درې گاول زما خبره واوره بیا ځه اسیر ونداري کنه دا خبره مون په لار کې مکول شو او ته به زما ملګرتیا کې ما ویل تا ته اخپلو کې خبره ده زما خو د بلا نه پدې شي دا جنې Thank you.
راځي چې زو آ تا خو چې کپڑے بدلو ما قانو سو شو دغه سی ور روان يم خیر دے شہزادگی لا ود د لا پاسې دلې نه دا وایي چې طبیعت نه دی ټیک زما ما به ډیر زور را نه وستو تخپل مور کرے بزیغا د مور کوړه ناغه لکته به ملاوي دو ته زی سنو می دے شازل پازل ساجب عجب نوم نه دی وس نه وخت کیږي نه پتا سو دوانو ها دا خبری پا گاڑی کی بیا ونه کو آو نو سو چو وګورا دا وګورا دا غي حساب سره اس خبره نه اوري دا غي اپختو کی متل دی کنه چې د مار په بچی بپې اوس کی خټک په خامه خادر کای راز چیزو مخوینا سا سمس سا السلام علیکم وعلیکم السلام دا بوټی ډیر حساس وی چې مینه ورته میلاو شي نو تازه وي چې میلاو نه شي نو مړاوي شي بیخي د انسانانو په شان انسان چرته مړاوي کیږي شازل لالا انسان خو د یو ځای نه مینه پرېږدي او بل ځای لټون شروع کی عمده کا خو فرق دی په بوټو کې او انسانانو کې خیر پرېږده ته کېدای شي زمانه ښه پوهېږي د بوټو په حق لا زه د مینې په حق لا هم تاسو نه زیات معلومات لرم زه وبه منم ښه دا راته ووایه د تانیې سبل نمبر شته ستا سره زه د پرون راسې کال کوم ورته خو نمبر یې بند راځي جی هغه د تانیې نمبر بند دی زه به د اسلم لالا نمبر تاسو ته سینډ کړم که ضروري خبره وي نو هغه به تانیې سره ستاسو خبره وکړي آو را سینډ یې کړه ټیک ده ته کنټینیو کړه زه آفس ته ورځم شازل لالا جی وایا هغه ما غواړم چې زیاتې خبرې وکړې ما ته وروستو احساس وشو تاسو پلیز زما په خبرو باندې بد مه ګڼئ یاره ما ته خوړو یاد نه دی او زه به ستا په خبره ولې بد ګڼم که ستا په حق له څوک بد ووایي نو ستا هم د ویلو حق شته که نه زه ډېره ملامت یم اټس اوکې دومره سوچ مه کوه او ها که زما نه مخکې ستا تانیې سره خبرې وشوې هغې ته وایه ما سره کانټیکټ وکړه جی زه به ورته ووایم ګوډ ښه زه ورځم آفس ته د الله پامان الله پامان السلام علیکم مرندر وا وحیدا وا تاسو ناشتې د پاره رانلې ما سوچ کو تاسو کمرې ته ناشته راوړم ډېر دی ښه وکړل تاسو ناشته وکړئ زه به بیا لوښي چتول راشم ټیک شوه خبره واوره ته ولې نه نن ما سره یو ځای ناشته وکړه جی ما خو کړې ده ښه یو خبره راته وکړه تا د نادیا سره خبره وکړه جی ما خبره کړې وه هغې ته هېڅ اعتراض نشته او تا ته زه به پکې ولې اعتراض کوم ښه دی په خپلو خپو بودرېږي د دې جن څه بروسه ده ما نه پس د هغوی به څه کېږي هله دا تا څنګه خبرې روانې کړې وحیده زموږ هم څه تړون دی ستا سره ګوره ما ته او زینی آپا ته او د کور نور خلکو ته ستا نه یا د ستا د لوڼو نه څه پرابلم نه دی مونږ خو بس دا غواړو چې تاسو د چا محتاج پاتې نه شئ چې تاسو ښه خبره کوئ الله دې دښمن هم د چا محتاج نه کی بس ګوره کنه ستا خاوند ته یې دلته زموږ نوړو ته پرېښو دې ولاړو خو مونږ تا ته سهارا درکړه کنه خپلوالو مې ښکاره کړه کنه تا سره ته خو لږه ډېره تعلیم یافته وې کنه خو تا دلته کې مونږ سره اوسېدل غوره وګڼل که دلته نه بل چېرته تللی وې نو څه به دې کول زیات نه زیات لږ ښه ژوند به دې تېر کړی زه د لوڼو د لاسه کمزوره شو مرندر ویرېدم کمزور انسان تل سهاری لټوي او ستاسو په وجه مونږ ته سهارا ملاوه شوه چېرته بتلم بس همدلته پټه کېناستم نو بیا هم اکه غلطي بیا کول غواړې نه نه الله دې نه کړي زه خو نوکرۍ نه زیات د هغې د واده په حکله سوچ کوم الله واده به هم وشي ګوره چې د کوره بهر وځي نو بهر وتو باندې د هغې واده نه دي کول ماله تاسو ناشته وکړئ یخېږي زه نور کارونه وکم کمکله ښځه وا جی وا آرام آرام کوي لګیا ہے بیگم صاحبا څه خبره ده طبیعت ټیک ده جناب لګمه خوراک کارا کا سر شوی دی تا
تانیا بی بی پاسا کنا سو شو کتوے نو مور جی کرے دی بوزا مزا نا ہی ضرورت نشتا ز چرت تل نہ واڑم خوشی وی سدی تندے دی و خیلہ کوٹے ہلو ایستا خو ډیره زیاته تبه ده اے ډاکټر دلته راولم که بوزم اتا اسلم زما د بیماری علاج ته یو ډاکټر سره نشته اوس چې سبه هم کول بی زبای پخپل کوما زباری ټیک ته چې تا پخپل علاج کولې شنو وکا خو وکا ډیره پریشانی روانه ده اے د ټولو نه اول خو کنه ته دا خپل هولیه ټیک کا د جاروکه خوولیه دی رخکڑی دی سشی وی دی او واورا خپل فون پلیز آن کا دیر پریشان دی ستا کور والا مور جی نادیا شازیل رو ٹول پریشان دی دیر تپوس کوی ستا شازیل رو لکنا ستا سر سڑیر ضروری خبر ڈسکس کول دی تاسو حقوی تا داو آئے چی تانیم رشوا ہاں چر تلی وانیشی خونه تا دا سنگ خبری کوی تا تا قسم مسالہ دا سا پریشانی دا نو ما تا وایا زبای حل کما ویم با ہم تاسو تا باویم او زما تا نورمل کی دو با دا طولو نزیاد اثر پا تاسو باندی کی گی اسلام ہاں پا ما باندی او خا زم سم لیوانیم کنا تی تا ٹک شیر نتون نخاصر خوب پا ما کی کنا د کور ماحول به سیټ شي بالکل اے خوشاله بشم چې کله ته خوشاله یې لږ زر شان کنه ٹھیک شه ته بیا مال ستا سره ډیر ضروری خبرې ډسکس کول دي ما یو مارکیټ کتلې ده ډیر چلیږي ما سوچ کوو هغه به پرچیز کو ډیر کرایه برازي ډیر ټای ټرند برازي داږي اسلم پتی وړو کې شانته کې ژوند کې با تاسو سس کوي ز هغه هر سبقوم چې ته په خوشاله شي بس دومره خبره ده زما خوشحالي خو په دې کې چې زه تا مړ وینم ته دومره کیرلس څنګه کېدی شي یاسر تا ما ته وینا پوری هم نه کړه تا هم چې انټي سره خبر او کنه ستا د اکسیډنټ نه معلومه شو سبه میں درتا ویلیو صدف معمولی غنتے کے ایکسیڈنٹ ہو ٹھیک ہے مزہ تا پلیز داوخ کے دے صفا کا استاد پارا معمولی دے استاد پارا ہر سے معمولی وی کی دیشی سب معمولی ہم صدف دا دمرا وڑے خبری ڈراما کل ضروری دی سا پتا خو زما خبری دا سی لگی تا چرے خوخ کڑی نیم زا یاسر تانا بغیر می سن دی پکار ما تا پتا زده نادیا زیده شما غسته نادیا کم زینه راغلا زمون تر منزا اما آقا خور اقلی بابا منز که سوری صدف که زما خبر بدا لگی دلی در بانده تا زما فکر پریک دا دوا دا تیاره اوکا مور سر پا شاپنگ لڑا شا مور ما تا دیر وی تا پا دی حالت که زپریدم شاپنگ دا سنگ لڑا شم تل اگزار ٹیک شا انو تا سرا بزم غورا دا تو فکر مکو یا سرا دیر زر بدا ہر سے زمائی بیا با کم شاپنگ اور ہر خواہش با پورا کم استادا پارا جوس راوڑم السلام علیکم وعلیکم السلام رمشدا سدی ما تا تاسو زری ویلی چې دا ټول هر سم کوا ځان بستړی کې ها راځه کې نه کې نه شازل شازل دنه نه راشه یار السلام علیکم وعلیکم السلام شازل رورا څنګه فیل کوي تاسو نن ډیر خطا څنګه بالکل ٹھیک زه ډیر خوشاله یم چې زما شازل رور د واده ته پر رضا شو گنی ما سره دا فکر و چې ما ته ترو جان سو کوئی That's a good news نو ټول رضا شو سا کنم وینو سفر خپریوزی
هغوی له ما د څو ورځو وخت ورکړی. که وایې منله نو ټیک ده، او که وایې نه منله نو زه به کورټ میریج وکم. څه کورټ میریج؟ نو وی، تاسو لږ انتظار وکې، تر هغې پورې به زم ښه شم. او تاسو ته پته ده که نه، ستاسو په واده کې به زه ډېر زیات ګډاګانې او ټنګ ټکور کوم. رمشه بالکل ٹھیک وی شازل، ته لږ ویټ وکا، ولی چې داسې به زمونږ فیملی هم کمپلیټ شي. ته خو هر وخت ټوکو په موډ کې. یاره شازل، ما ته ووایه ما څه غلط ووې. نه عمر، ته بالکل ٹھیک وایې. ښه شازل وروره، تاسو به څه خورې؟ هی سمنا، ته بس زر ښه شه. انشاءالله. انشاءالله. یاره څه آرډر وکړې؟ یار زه خو ډېر وږی یم. پیزا یا شور فلیور چار څنګه؟ ستاسو خوخي. زینیا بابا یو ورځ ځان سره ما هم وژني. ما ته به ډېر زر د هغې نه خپلې لارې جدا کول وي. کرمشه باندې دا بیماری نه وه راغلې، نو څنګه دا زما مرې ته رانږدې شوه او ما سره یې خوله ګټه کړه؟ اوس پته نشته څه به کېږي، دا ماشومان به څوک لویوي؟ ما له د نادیې سره د امیر واده کول پکار دي. هی، داسې غواګۍ به ما ته چېرته بیا ملاوه شي؟ زوی هم په کور کې، جایداد هم په کور کې. او ما داسی سنگت لیشه تا رازا زما سرا اسلاما پریک دیم آتاسو چرتا می بوزه اسلام پریک دیم آ تچر د تانیا سره ته خبر وشو؟ تانیا فون خو نه وکړي. د تانیا طبیعت بالکل ٹھیک نه دی، او تاسو سره د روټي غم دی. اسلم لالا، زه به در سره کور ته لاړ شم. نادیا بیبی، د نن نه کنه، زما ګډ ټیم شروع او ستا بیډ ټیم.